ملګرو دا د لویبن رډار ټاپ ته او دا ټاپ چې کوم دی دا د سلامپور د لویبن د ټوسپین په منځ کې دی. دا غونډه علاقه ډېره ښایسته علاقه ده او برا د ټوسپین سر ته ښکاري. دغه په زما منزل دی انشاءالله بیا په دې انشاءالله کوزیږو. برا لخته ما سر اوسئ.